د لوی او سپیشل اعلان په نامه د بیګ ټلویزیون ګران ریدونکو ستړي مشي نن چهار شنبه ده د کال 1999 د سلواغي 9 چې سمون خوري د کال 2023 د فبروري له 18 نیټې سره په مقر دي ساعت سو مهم خبرونه ته ویان زه مهم الام شاد اوس هم بشپړ خبرونه په جوزان ولایت کې ځینې میرمنې د نیالګي پاکې نولو سره د سولې غوښتونکې شوې د جوزان ولایت د چاپیریال ساتنې ادارې رئیسه وایي نن دلته په لسګونه میرمنې راټولې شوي دي او د نیالګیو پاکې نولو سره د دولت له مخالفینو څخه غواړي چې جنګ نور بند کړي او سولې ته غاړه کیږدي. دا په داسې حال کې ده چې په هیواد کې ناامني سخته ډېره شوې ده. په زابل ولایت کې د افغان هوایي ځواکونو د یوه برید په ترڅ کې وسله والو طالبانو یو تن مشر او 15 نور وژل شوي دي. د ملي دفاع وزارت په خبره شوې خبر پاڼه کې راغلي افغان هوایي ځواکونو د زابل ولایت په میزان ولسوالۍ کې د یوه هوایي برید په ترڅ کې د وسله والو طالبانو د یوه قومندان چې ملا تعالا نومیږي 15 سره نور وژلي دي. وسله والو طالبانو لا د دغې پیښې په هکله رسنۍ ته څه نه دي ویلي. یوه کړۍ ماین په فاریاب ولایت کې د افغان هوایي ځواکونو لخوا کشف او له منځه وړل شوی دی. د فاریاب ولایت د پولیسو ویاند کریم یورش رسانۍ ته وویل افغان ځواکونو د فاریاب ولایت په ګرزبان ولسوالۍ کې د یو لړ ځانګړو عملیاتو په ترڅ کې د وسله والو طالبانو یوه کړۍ ماین کشف او له منځه وړلی دی. دغه ماین د افغان ځواکونو ته د زیان رسولو لپاره ځای پر ځای شوی و. د افغان ځواکونو په یوه هوایي برید کې په بغلان ولایت کې 18 تنه وسله وال وژل شوي او ټپیان دي. د 218 پامیر قولي اردو په خبره شوې خبر پاڼه کې راغلي افغان هوایي ځواکونو د بغلان ولایت په سره کوتل او تاجکان سیمه چې د پل خمري او سمنګان لویه لاره ده د وسله والو طالبانو د مالیاتو پر راټولولو پر یو مرکز برید ترسره کړ چې په پایله کې 18 تنه وسله وال وژل شوي او نور ټپیان شوي دي. وسله والو طالبانو لا د دغې پیښې په هکله رسنۍ ته څه نه دي ویلي. ګرانو اورېدونکو دا و تر دې دمه د افغانستان سیمې او نړۍ وروستۍ مهم خبرونه. تر بیا هم په الله سپارم. د خدای په امان.